د صوابی وڑکی لاہور پسیم کې په زنجیرو کې تړلې شوې زنانا بازیاب کړې شوې ده. مقامی پولیسو وینا ده چې زنانا خپل پلار او ورونو په زنجیرو سره تړلې وه او په یوه کمره کې ساتلې وه. دغه زنانا اوس پولیسو بازیاب کړې. مهم خبر درکو، د صوابی وڑکی لاہور سیمه کې په زنجیرو کې تړلې شوې زنانا بازیاب کړې شوې ده. مقامی پولیسو وینا ده چې زنانا خپل پلار او ورونو په زنجیرو سره تړلې وه او په یوه کمره کې ساتلې وه. د پولیسو وینا ده چې په زنجیرو کې تړلې زنانا د جلسې لارمنکی د یو کور ویرانې کمرې نه بازیاب کړې شوې. د زنانا پلار او ورونه هم گرفتار کړي شوي دي.